یا بسم اللہ الرحمن الرحیم ہر بسم اللہ کی مویلو دا صورت مقاصر دے اشارے اگر سے لفظ اللہ لفظ رحمان الرحیم دیکھے ہر سے گراغلے دد اشارہ دیتے چھ بسم اللہ الملک العظم الذی لا نعبد الا ایاہ دلوے بادشاہ دے بندگی صرف داغ حق دے دی صورت کی بندگے مسئلہ رکھا الرحمن دے سنگ رحمان دے عام کڑی دو نعمتنا چی ایجاد و ابقا دا یو موجود اول بل باقی ساتل دا ټول خلقو تے عام کڑی دی کلان دی خلق دی کبان دی معمولی دی ادنا دی کا اقصاری صورت کی باس نعمتن دے وہ بنی اسرائیل دے مومنان دے اور رحیم ذات دے خاص کری دری زمین نہ دوستان خلق بخل رضا بخل خاص نعمتن سرا دوا تفسیرو دا بسم اللہ سورۃ فاتحہ خان دکا پاتشو تفسیر دا سورۃ البقرہ پدے کی دا بسم اللہ الرحمن الرحیم ماندا بسم اللہ الذی انزل الکتاب للتقوی دا سے اللہ کی کتاب دا تقوی دا پار را لے گلے دا اللہ دا کتاب نہ تقوی ازدک ہے ہدی للمتقین رحمان ذات تے عام کڑی نعمتون اخبل بنی اسرائیل تا اور رحیم ذات تے آخری نبی خاص کر رہے پباست سرٹو لو خلقو تا چانا دا اولاد دا ابراہیم علیہ السلام نے را لے گلے دری صورت دا بسم اللہ بیارا مقصد دے دے مقصد کی دا صورت مضامین تے اشارہ شوا بیاول آیت پدی کی عصر الف لام میم دعام و قراء و پنیزبانی دا آیت مستقل لے ہم ویلو پرون چی آیت یو کلمم کھیری شکا اگر چر بعض پنی بانی دا رس سرا آیت دے مستقل ذالک الکتاب اور سرے و ذکرے لیکن آغا شاس قرات دے دا الف لام میم دیتا ہوئے لکھی مقطعات قرآن کریم کی یوکم دیر سورتوں نے دی چدائے پسر کی پہ ابتدا کی دا مقطعات اللہ ذکر کری بیاد تمام کی اصول کے تمائلو دا مقطعات چکل تفصیلی شمار ہیں سرد تکرار نہ نو ٹول دینا آتا ہو یا جوڑی گی سمانی و سبعین کلشی نے مقررات نہ حذف کے تکرار نو بیا صرف جوڑی گی سوال لس سوال لس مقطعات دی شاغا باغ لفظ کی راجعوں چھ نص حکیم قاطع له سر پیدا مقطعات پہ اعتبار دے لیکل سرا پینز قسم دی یو دی مفردات صاد قاف نون ایو ٹکے ادویم چنائی چی مرکب دی دو دوانا لگا طاہا طاسین حامیم درما علیہ چی مرکب دی ددرونا دو بیاڑی راغلی کا الف لام میم الف لام را تاسیم میم اور سکری مرکب دی د سلورنا
لکا الف لام میم صاد، الف لام میم را. اسم مرکب دی د پنځونه لکا کاف ہا یا عین صاد، اور حامی مین سین قاف دے لیکن بالاختلاف. لکا حامی مین سین قاف کے دو قراء اختلاف دے، سو کوئی دعا ایتون دی حامیم جدایت دے، عین سین قاف جدایت دے. لکا عام مصائف زنگ کی راسی لگلی اور بعض ویلی شراٹول یو آیت شو محمد سکشول دیتا مقطعات ولی کی قطعی بریکول ہوتا ددی ادائیگی شرے آغا پا تختی سرک ہے. مانا الف لام میم دی لکل یوز ہے دا بیو سر تڑے نا علم بنو ہے علم نہ دے کہ وہ الف جدا ہے الف لام میم. بیا دیتا حروف مقطعات ہوئی تو بدی اعتراض ہو جدا خو حروف نہیں دا خو اسماء نہیں. ولی مفسرین و نحویان دا ثابت کردی دا چی الف دا اسم دے اور اچر دا حرف دے آ، لام اسم دے لا حرف دے، میمن دا اسم دے اور ما حرف دے. نو دا خمونگا علم نو آئیو کنا بلکہ دا سوئیو الف لام میم دا خو اسماء شول کنا اسماء. ولی ہوتا دا تفسیرون والا اسماء مقطعات نو یہ حروف مقطعات ہوئی. دا غی جواب دا دے دا خبر ہے دا اسم دے دا فعل دے دا حرف دے کلمت دری قسم نہ کافی والا ہوئی دا محدث کار دے دا نوی خبری دا نوی اصطلاحات نحویان جو کری. زڑا اصطلاح دا و زڑا چھ ہر ایک کلمی تبا حرف ویلے کے دا حرف کہ اسم امت حرف ہے کہ فعل و آیت ہم حرف ہے غڑی کلمی تبا ہم حرف ہے. نو زڑا اصطلاح دا و زڑا نو پاغ اصطلاح بانی ویلی کی چرا حروف مقطعات دی. اگر چلا مشاہد دفل اصطلاح وہ دمرا نے چمونگا زڑے نہ پریدو خنوے نوے بدعات تموزم سمے نشتا دیتا دا نحو بدعات ہوئی نورم دا سبیدات دی گنے او حمزہ علیف دے نمخ کے نقل داو چی حمزہ علیف یاو شیر ہے اور اس وقت بھی ذرادی ہوئی چنا زغتد لسان چپکی نو دیتا حمزہ ہوئی اور چدانی نو دیتا علیف ہوئی دادی بدعت کرے بصرف کے ہر چاہ پزا خپل خپل علم کے سے اضافے کری خدا اعتبار صورت اصطلاحات ہوئی. دا حروف دی مقطعات اور اس سنے اصطلاح کی دا اسماء مقطعات دی. مقطعات مبارک کی لاول یا اجمالی عقیدے اور ہیں. اول بدا عقیدہ ساتو چی شک نشت چدا حرفونا عبس ندی گورے سوک چوائی چی قرآن کریم کی 10 کلمات شتا چاگا مانا و سفیدن لدی صرف تعبد دے. تعبد صلی اللہ علیہ وسلم ویزد گوائے ابن کثیر ہوئی دا سڑے بغٹ خطائے کے پروت دے. قرآن کی بے فیدی بے معنی ٹکی نشتا عبس سے اور تو نمون گوائے چی ددی مقطعات با پا نفس الامر کے مخام خاص معنی وی جو مقصد بے وی نو کہ دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نمون تا پا سند سر ثابت شی نمون بیوائیو اکر نہیں ثابت نو بیاو پا کی توقف کو ایمان بلرو چی دا اللہ دا طرف نہ دے اور ایمان بلرو چی دے سا مقصد شتا چی اللہ تا معلوم دے بے فیدے بے نگن دا والا عقیدہ دویم عقیدہ دا چی کم حرفونا دا کم صورتونو پاول کی راغلی نہیں دا آغی دا صورتونو سر ضرور مناسبت شرے بل صورت سرا مناسب نہیں.
لکه قاف سورۃ قاف کې راوړل خدای سورۃ سره مناسبت وکړه د نون د سورۃ سره مناسبت ده د الف لام میم د سورۃ بقره سره مناسبت ده کدا مناسبت مونږ ته معلومه او کنه پاکیده وساتو که مناسبت نه نو بیا جائز و چې موږ الف لام میم د سورۃ نساء پاول کې ویلې لیکن ځان نه خون شي ویلې الله نظر علی غله نو د هر مقطعات او داغه صورت سره به مناسبت وی ا مناسبت کی بابا خبر رسول راشی سب مناسبت ہے پا مناسبتونو کی یو مناسبت مفسرین دا ذکر کرے کہ دا کم حرف سے دیو صورت پاول کی ذکری نو دلیل بری باندې چې دا حرف په دې صورت کې ډېر استعمال لے لکه قاف پای صورت کې ډېر استعمال لے نون پای صورت کې ډېر استعمال الف لام میم بری صورت کې ډېر استعمال دا به یو مناسبت دي نور مناسبات برازي رسو درې ما عقیده بدا ساتو چې استعمال د مقطعات او د کلام په ابتدا کې دا جاری او ثابت او په عرف د عرب او د يهود او نصارا ټولو کې ټول په عرف کې دا جاری او دا فصیح بلیغ کلام د باره ونه خوا ولی کدا د مشرکین په خطبات کې نه جاری یا یهود او نصاراو کې نه جاری نائب اول اعتراض په قران باندې کړو چې دا سبه فیرټ کې بکرا خدای اعتراض مشرکان چرته نه کړي نو دلیل په دې باندې چې دای په خطبات کې دای په کتابونو کې دغه سے مقطعات بپاول کې استعمال دل اگر چیزوں بیلم کې نشتا ہاں نفس مقطعات سے پانگریزے کے وړي استعمالی لوی ټکی ودای نه دو ټکی راغستی د انګریزه اوس مقطعات استعمالی دا انګریزه د جبه سره تعلق لري نو دې تقطیعات نه انکار نشي کېدای دا هر جبه والے استعمالی دا درې عقیده د مقطعات سره دا با مجموعی حیثیت سره دا درې عقیده لرای بیا درې مبارکی اختلاف کثیر دے اقوال کثیرہ اول اختلاف بری کی دا اهل علم چې دا مقطعات د متشابهات و مشمارو او کنا متشابهات او متشابه بیا دو معنی وي یو متشابه تھی چې معنی حقیقی د سره معلومه نه دویم متشابه آئی چې معنی حقیقی معلوم ہے لیکن کیفیت نہیں معلوم دلتا متشابه اول معنی بھائی نو قرطبی ابن کثیر د خلفاء اربعہ د ډېر صحابه او تابعین دا قول نقل کړل چې دا د متشابهات نه ده علم د حقیقت باندې بس صرف الله پوئی پای باندې یو الله پوئی اگر چې به حکمت نه هغه موږ وایو پکې حکمتونه اشتا او فائدې اشتا په تدبر سره معلومی لیکن معنی حقیقی مونږ ته نه معلوم اور دلیل دال شیخ حال لغت په لغت کې د الف لام میم معنی خو نه لیکل کا نو کوم ځای موږ له معنی راوړو موږ د نشته ځای پتا او دا غوړه کړې ډېر مفسرینو جلالین وغیرہ ټول ماغاول کلیکی اللہ اعلم بمراده بذلک مقطعات کے بس داوی اللہ درے په مراد باندې خپوئی موږ ته پتہ نشتا دې ته تفویض الی اللہ ہوئی
متشابہات کی تفویض ہوئی دیتا چمانا حقیقی اللہ تو اس پارے کم متشابہات چدا اللہ صفات تو کرنا اللہ صفات خدا سے نو ایک معنی حقیقی شتر ہے لیکن کیفیت نہ معلوم نہ ایک تفویض منگا نہ کو رد کرے منگ پائے کہ من فویض آؤ اور در تک یہ تفویض دے اللہ سپارن دا اللہ تا یہ قول خدا ہے اکثر ادا غورا کرے بس اللہ پہ خب ہوئی اور فائدے بے رسو بیان باز خبل نور اقوال بکیداری عبد الرحمن بن زید بن اسلم ہوئی داد سورتون نمون دی سورت بقرہ نم دے سورت الف لام میم اور نمون کی کل اشتراک رات دیشی نو سورہ ال عمران کی امداد ہے ابن ابی نجیح ہوئی دا اسماء القرآن دی سالم بن عبداللہ ہوئی دا اللہ نمون دی ابن ابی حاتم ویلی کہ پدی اقوالو کی سمنافات نشتا نو قدائے و سڑے ہوئی شدام دا اللہ نمون دیم دا سورت نمون دیم دا قرآن نمون دیم نہیں دے کرنا خدا اقوال پا اوقت کری چی الف لام میم مجموعہ ہے مجموعہ دا اقوال پر ایک راضی سلور اقوال دا یو قول مخکنے پینزشول بیا سر ډیر مفسرین ہوئی چنا دا خو جدا جدا کلمات تی کنا الف جدا ولام جدا میم جدا مرکب خو نه باصل کې په لیکلو کې دي لیکن په تکلم کې نه دي نو دیو جنائی پرې کې اتا اقوال نور ذکر کړی پای کې او قول بیدار ہے چې دا د الله تعالی نمونه د اشاره حرف هر یو حرف د الله ذکر د جز مراد تے کل الف اشارہ د اللہ تا لام اشارہ د لطیف بعبادہ میم اشارہ د مالک و مجید اللہ دے لطیف دے پابندگان خپل و مالکم دے اور دعوی و تنبیہی چی بری صورت کی بری درو خبروان باز دے مظہر دے مضامین اللہ لطیف دے اللہ مالک دے دی صورت کی دا مسئلہ بیانی دا الف لام میم سر صرف تعلق لری قاف نون وغیرہ سر تعلق نہ لری التبع جدا مسئلہ دویم قول پری کی بیادار نور نمون تے اشارہ الف اشارہ دا اللہ تا لام اشارہ دا جبریل تا میم اشارہ دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم تا قرآن کریم دے اللہ را لے گلے واسطہ جبریل محمد صلی اللہ علیہ وسلم تا دریمداری چنا نور کلمات دا اشارہ الف اشارہ اصل تا اصل اور لام اشارہ لازم تا اور میم اشارہ محکم تا اصل لازم محکم ذالک الکتاب دا تبصیر الرحمن دا محائمی لکلی دیکھ سلورم قول بیادار ہے کہ الف فاصل کے حمزہ لے کر حمزہ مخرج سے مرائے حروف حلقیہ کے اور مرائے پر مخارج کے اولن مخرج دے مخرج دلان دینا شروع کی کا اور دا لام چرے دا منز دا مخارج انہوں متوسط اور میم چرے دا شفوی دے کنا دا آخری دا مخارج نہ ہے ابن قیم ہوئی بڑے کی اشارہ دے تشبری صورت کے ذکر دے ابتداء دا خلق اور ذکر دا مین دا احکام شرعیہ اور ذکر دا آخرت و دا قیامت دے دی صورت کی رات روڑا مضامین شتا پنزم قولدار چار کل پدے کی دا درے مخارجو ذکر دا درے مخارجو نو مراد تین ٹول حرفو نشول کنا چھ مادہ دا اللہ دا کلام دا ہر کلام کے بدا موجود ہی لگر اس بدا مسئلہ راجی
ندا نفس اشارہ دا دی خبر ته شدا دا اللہ کلام د دې کلماتو باندې مشتمل ہے. شپږم قول چاکړه په سبیل د ابجد سره ابجد مخ کې سیسا ہو چې باز ویلی دا دی یو نبی علم روس بیا منسوخ شه ابجد هو الحتی کلمن الی اخری. یہودو کی دا حساب کتاب دیر شورو آئی چکل الف لامی مورد اغیوی الف و یو شو لام چر دیرش دے میم سلویخ دے دین یو یا کال جوڑ شو بس دا قرآن با یو یا پوری بیا و ختم شی بیا و رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نور مقطعات پیش کر نائی بیا حیران شول. ابن کثیرو ادا حدیث ضعیف دے قرآن پر ضعیف تفسیر بانما بنا کا ہے. وم قولدار چلی تحرفون ہوئی د قسم د پارا و حرفون معنی قسم ولی کئی ذکر حرفون د دین د اللہ کلام جوڑ دے مشتمل لے. بڑے قول کے وہاں تکلفی کلا حرف قسم پکی نشتا جواب قسم نشتا نصرنگی تو ایدا قسم دے. واتم قول پری کے دار دیتوئی تنبیہ علی اعجاز القرآن دا قول اس اکثر مفسرین دے شیخ الاسلام ابن تیمیہ دا ورکڑے وردا معنی دا فائدہ دا فائدہ ہوئی نو ٹھیک دا دا متشابہات نہیں وہ فائدہ بکسد اعجاز القرآن داولی ذکر دباز حرفون و مراد تن ٹول مخاطبین چپاول اور ادھر سر خبر شی نائی او گوری شیرت دیں مطلب بانے ہونگا نہ پوئیو کنا ناول سر نہ مپویشی شدا معجز کتاب دے اور طریقہ دے اعجاز اصل کتاب جو گویا کتاب شیع الف لام میم سمانا دا کتاب چرے مشتمل لے پدائے حروف بانے دکم حروف نے شتا سخبل کلام جوڑا ہے. اگر دا حروف دا ہر جب دا بارہ بنیاد دے کہ پختو دا فارسی دا اردو دا عربی دا چینی دا لاطینی دا انگریزی دا پاک ٹولو کے الف باتا ساشتا ہے ٹولو کشتا اگرچہ طریقے دائی بدلی دی نشار دیتے چدا حرفون چرستا سو دا ٹولو مخلوق دا کلام دا پارا یو مبددا لکہ او سڑی سر خٹا دا خوخی ارسو دی جوڑی کوزتی جوڑی یا بد دا لبو سشید دی جوڑی کولالی چلون ورزی کا نو دارنگی دا حرفون اللہ دا مادر استاز دا حرف استاز دا کلامونو لیکن دری باوجود تاو سما دا کلام مقابلہ نشے کولے نچے او سڑی سر مادوی اور بیا مقابلہ دا بل نشی کولے نخم اعجاز دیتا ہوئی گا یہ او سڑی سر خٹ اشتا ہوتا ہوتا ہے کوزا جوڑا کاوی مالے چلنا را دی عجز شکا سنگا جوڑا کم نار کلشدہ حرفونا ٹولو بلیغانو فسیانو شاعرانو خطیبانو استعمال کری بخبل کلامونو کے ادری باوجود اللہ دا کتاب مقابلہ نشی کولے نو دلیل سے برے بانی شدہ معجز کتاب ہے. نہ الف لام میم بد ابتدا نہ دا ہے الف لام میم فائدہ سشوا دا یو معجز کتاب ہے بس دا مطلب اور طریقہ اعجاز آغا پری طریقہ بانے دا چٹول حرفونا دا الف باتا سانا تریا پوریا پٹول یو کم درش دی کہ حمزہ الف جدا جدا شمار ہے کہ یو شمار ناتیش دی آتیش دا آتیش تو نے پری کی نیم راوڑی ایمان سوار لس
سوال سے قائم کړي بده د ټولو او په دې سوال سو کې کم خصوصیت ده انور سوال سے ولې نه راوړل دیګه اوس طریقه د اعجاز دار چې په دې سوال سو حرفونو کې د حرفونو ټول صفات شته علم قرات کی شرازی علم تجوید کے سی سبق اشتا یعنی مشتا یا دوے مشتا اصلی قسمون دی محموسہ دارنگ مجہورہ دارنگ شدیدہ اور اخوا قلقلہ و مستعلیہ دیکھ چبورے نے دینے نیم نیم راوڑی دی نیم نیم حروف زلقیہ و حروف حلقیہ دائیں نے دوسل سبق ذکر کری حروف زوائد لس کی ندائیں نے وہ ذکر کری ندارے نام مقطعات مخکمویل پینز قسم بانے مشتمل کنا مفردات دا دو نہ جوڑ دریو نہ جوڑ سلور نہ جوڑ پینزو نہ جوڑ کلمات دارا امدا سی تر پینزو پوری پینزو نہ شبری ہے تر یا مزید ہوئی مطلب دو یو صورت پر سر کے یو دا سے ٹکے روڑل چاہ پر صفات و د حروف وان مشتملی نو دا دلیل دے بڑے بانی شدہ کتاب دا اللہ تعالی دے اور دیتے ہوئے لکھی معجز کتاب نو ذکر دیتے ہوئے تنبیہ نلل اجاز الف لام میم سمانا خبر شے چدا معجز کتاب دے بس دا مطلب اب مانا بانے اللہ خپوئی گی دوڑا خبر کی تعارض نہیں شورے اللہ مانے حقیقی اللہ تو اس پا رہے اور فیدے بیان کے شداد اعجاز دپار راوڑے دا عام مقطعات کی دا باس ہو شکم دا صورتون اول کی راضی اگر دا پارا بل دلیل شداد دلائل دا اعجاز القرآن دی دیو جنا کم صورتون پاول کی چی مقطعات راغلی نو اکثری اگر چکل نہیں لیکن اکثری اور پسی ترغیب القرآن ذکر کری اور پسی دا قرآن سے صفات ذکر کری دلیل لے پہ اعجاز دا قرآن مان دل تموئی الف لام میم نور پسی ذالک الکتاب عظمت دا قرآن کریم ذکر کری الف لام میم کی بیا علماء چھ بنا پدید آئے جملہ شو چھ حاضر الف لام میم اعجاز پتور دا خدا سے قرآن نے چھ مشتمل لے پائے حرفون چھ دا اس کے خپل کلاموں نے جوڑا ہوئے بس دا مانا شو اور حال دا دے چھ مقابلے نشے کو لے نو حاضر الف لام میم مانے حاضر معجزن دا مانا شو یہ تو لازم مانا ہوئی دا یو معجز کتاب دے غوگ و تکیر دے بیاصل ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین خلاصہ کے معنی طویل اول بپرے کسی ترغیب القرآن اور ترغیب القرآن دپار اللہ دل تکیدری صفات ذکر کری یو دے ذالک الکتاب بندے لا ریب فیہ بندے ھدی للمتقین دینے کا تو یو جمعہ جوڑا ہے اور کڈیر تی جمعہ خو خبر پکیدا دری بئی چاویلی دا ٹھولے یو جملہ دا چھ ذالک الکتاب اور لا ریب فیہ داغے نحال لے اور ہدن للمتقین بے رائے دا پارا خبر دیں ٹھولے یو جملہ شوکا چاویلی شراد دو جملی دی ذالک الکتاب دا مبتدا لا ریب فیہ خبر و ہدن تن حال لے دو جملے شکا لیکن سیدار چرا دری جملی جدا جدا ذالک الکتاب یو جملہ
ذکر اس میں اشارہ مبتدا کی دیش اور مشارلے بد داجت نہیں خدا رسو خبر ددی مشارلے ہی کنا اور لا ریب فی بل جملہ دا ہدی للمتقین بل جملہ دا درې واړه جملې د سره باراوړي ترغیب ال القرآن کریم دا قاعده د کتاب چې کله یو کتاب شروع کی کنا نو دا کتاب مرتبه بیان الپکاری چې کتاب سم مرتبه ده مدرس کی کرن کله چې تدریس کی کنه یو کتاب شروع کی منا کافیہ شروع کی نال پکاری چاغت مرتبہ دے کافیہ ہو خی سدا کم مرتبہ کیا کتاب اللہ تعالی دخل کتاب مرتبہ خی مرتبہ د بندگان پشانت نہ خی بندہ چیار کلخ بندر کنا عجز آ دخل کتاب پہ ابتدا کی سعجز ون تک بیان ہے عجز بیان ہے یار زما کتاب کی گریشی چ غلطی پکی ہو دائی ہو اور دا خدا اللہ کتاب نے بڑی کہ عجز نہ بیان نہیں بلکہ آگوئی لا ریب فی گورے لا ریب ترغیب للقرآن بذکر صفات للقرآن ذکر د صفات و د قرآن کریم سرا وګوره ټول صفات خودت نہیں راوړي درې دا سورت بقرہ شریف کا نا ابتدائی سورت دے اور تفصیلی سورت دے لیکن پدے کی حق کلمات بذکر کی چاغے تم مرجع ہوئے اگر صفات بذکر گئی نو دیو جن پدے لحاظ سر پار مضمون کی پدے کے اجمال لے اور اس بیا سورتن کی تفصیل لے دلدل قرآن کریم پر صفات کے اجمال کرے سنگ درے ذکر کری ولے زکہ دا درے مجمع دا بیا دا ټولو دا پارا مرجع دا ټولو دا پارا ذکر خاص کرل اسے کو صفات القرآن دا پارا تفسیر کی ما آیتون حوالے ورکڑی آیتون شریکل بیاڑے رک دے دا سورہ رعد سورہ یونس ہود اور یوسف ابراہیم و کاف طٰہٰ لقمان نمل الف لام میم سجدہ یاسین صاد زمر مومن حامیم سجدہ زخرف دخان قاف و جن و قدر در طول سورتن پاول سر کے تو قرآن کریم صفات الکمال ذکر دی بعد ایتون د سورتن بمینس کی دی سورہ بقرہ آل عمران نصاف مائدہ نام یونس و یوسف الاخری دا خدیر دی دا ټول آیتونه تاسو یو ځای کې راجمع کړئ نو کله چې راجمع کړئ نو تکرار ته لري کې کنه تکرار نو باقی صفاتونه د قران درته پاتې شي سبا نمونه پاتې شي چې مخکې ویلي د قران کریم نمونه دي 15 یا سبا نور صفات د پاتې شي لیکن دا صفاتونه په دې صورت کې درې ولې راوړو اگر ټول صفات حقیقت کی راضی کی بس دے درے ہوتا اور دا دری صفات کی بیا قرآن کی دری جملے میں ندیوں بسر ربط دے عرب اثر یا خدا دے ذالک الکتاب یا حکم شد دا پورا کتاب دے دلیل سرے دلیل دانش لا ریب فیم دا دلیل شد مدعا دا لا ریب فی دام یو دعوی دا چی پر قرآن کے ریب نشان دلیل سر زکر چی ہدل للمتقین دا ربط شد جملو ہر اس سنے نتیجہ دلیل دا مخکنی دا پارا یا برک سوایا ہر اس سنے نتیجہ دا مخکنی ذالک الکتاب دا کتاب دے کامل
ددیو جن لا رے بفی پد کی شک نشترے ارگل چ پد کی شک نشتان ددیو جن دے ہدایت دربار متقینوں اگر طرف نہ ارتباط رہا ذالک الکتاب مبتدا و خبر ذالک اشارہ ستا پتائل دا مذکور منزل آیاتنا سورتنا چ تردی وقت پر نازل شو نو دار ہا چ دین برست نازلی اس اشارہ کی دا ضروری نہ کہ خام خام مشاغلے لے بس اس محسوس مشری نہ سراغلی اور صبر عزیز دے ټول ته شامل لے لکته عربی دے او نیر پغاړ باندې ولاړې او دا وایي چې هاذ الماء یجری نو کله چې تا هاذاین هډیر وبدن تیرشی دې کنه بیا تم ته هاذا سره اشاره کوي دل تم باندې آیاتونه سورتونه مخکې نازل شي او سب نازلی په اعتبار د ما سينزلو ټول ته اشاره د بذالکا او قرآن کریم خود حکمتون کتاب دے حکمتون چې ګوره ګوره نستړې بشي ها سرته نشه رسول الله کتاب دے الله یحیطون بشیء من علمه الا بما شاء حکمتون کی لگدے مقام کیوں گورا ذالک الکتاب وین تلک اولنے تلک آیات الکتاب دائے حکمت داوایا ذالک دا مذکر دبار دے مذکر کی عظمتی بنسبت دا مؤنث دیکھ تعظیم دا کتاب اللہ تے اشارہ دا دویم اعتراض بیدا و دویم حکمت ذالک فارب اشارہ کی دا بعید دا پارا سرنگ قرآن کریم سے بعید دے سر بڑے کے مفسرین اگر یہ بعد دو قسم دے یو بعد مکانی او بل مکانتی اگر تر مرتبی بعد ہوئی سمنا دا قرآن کریم مرتبہ اوچت دا نو یو شی چې اوچتی ته وایي چې زمان ډېر لري ده ځکه ذالک اور سره نو دا عظیم الشان کتاب دا عظیم الشان آیتونه او سورتونه ځکه ذالک کې چې کوم مانو ته اشاره ده موږ پښتو کې پورا نشو ادا کوله صرف اشارات او ترجمانی کولی شو چې دا اوچته مرتبه والا کتاب داسد الکتاب ما تاب مکویلو اول رد چې معنا د قران کریم نشو کوله ترجمه وکړو معنا خاله کولی شو چې په ذالک کې کم فساد بلاغت دین پختو کې غوا نشته چر دغه اردو کې نشته بل جواب کې دا نشته صرف مونږ ترجمانی کو بس مختصر ہونتا الکتاب دے تو یہ اسمی جنس بولے سوال لا تو بس دا کتاب دے دنیا کی نور کتابوں نے نشتا سر نہ دا اسمی جنس کا ذکر شی مراد تینا فرد کاملی لیکن پر نحو کی سیبوئے کتاب لی کرے نمی والی یخر الکتاب لسیبوئے مراد دا دے دا کامل کتاب دے دا سیبوئے کامل باب دا عربیت کے نحو صرف اشتقاق و کڑیر خشتا ندیدے کی ذالک الکتاب دا سرے دا پورا کتاب دے اس نمگڑتیاب کی نشترے دا قرآن کریم صفت خاصہ ہے اور دنیا کے بل کتاب پورا نشت پورا جمیع العلم فی القرآن لیکن تقاصران ہوا فام الرجال طول علمون بکشتا بیا الکتاب چرے دا قرآن دنمون یو نم شکنا
سوالات کتاب کتب یکتبوه بجمع کول باندې دلالت کوي. قرآن ته کتاب ولې وي؟ دې جمع دې مکتوب دې. نو پرویزه بیا وي منکر حدیث. دا دلیل پرې باندې چې نبی صلی الله علیه وسلم کله دنیا نه رخصت ده نو کتاب قرآن ګڼډل او دا سیمون ډیر راکړو شانداواله. کوم دې ګڼډل او چالي کله والا دی آیت نے استدلال ډیر غلط دی. دی وخت کې غلام مدنی سورتونه راغلی نه نسی ګڼډلیو، صرف مکی سورتونه یو کتاب جو کړو شداواله نہ، بلکہ حدیث صریح سے پریبان نے چاگر سے پورا قرآن کریم نبی صلی اللہ علیہ وسلم تراغلو صحابوں دیر یاد کرو پورا پدی ترتیب باندې خو پیاو دے گنڈل کتاب نو پا وقت کے ابو بکر رضی اللہ عنہ مرگی راجمہ کرن نو پیاو دے کتاب راجمہ کا قرآن. نو دیئے کہ قرآن کریم تعالی کتاب اولی ہوئی ذکر لکھی دے جمع پلوح محفوظ کے اولا انہو فی ام الکتاب لدینا لعلی حکیم. سورت زخرف کے ہوئی گا فی کتاب مکنون فی لوح محفوظ. بیار پسے دے راجمہ کرشو پسیفو دا ملائکو کے سورت عبسہ کے ہوئی فی صحف مطہرۃ مرفوعۃ. بیار پسے راجمہ شو مکتوبوں کو پانو پاڑو کو پستکو دونو سرمنوں کے پنیز صاحبو چاسر لگ لگلو چاسر ڈیر نو بیا آخری دارنگ دے راجمہ کرشے کتاب و پسینہ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کراموں کے بل ہوا آیاتم بینات فی صدور الذین اوتوا العلم. نو دارنگی راجمہ کرشے کتاب دے پا زمانہ دا ابو بکر رضی اللہ عنہ کے مسئلہ ترور سکا الکتابت بار دور کی ویلی کی برے اسی الکتاب کو قرآن کریم کے بدول اسمانوں بانے مستعمل دے مختلف معنی دا دلتا دا معنی مشہور مراد دا الکتاب چی مجموعات توئی اور معنی دا کامل مرتبہ دا معنی کامل کتاب دے. کامل دامن پا فساد تو پا بلاغت کے اعلیٰ مرتبے ترسی دلے اور ترتیب دا کلمات دا جملوں آیاتونوں کے اور سورتونوں مضامینوں کے دیر اکمل وجہ آپ کے موجود دا دین پٹور مہمات بانے مشتمل لے. دا ٹول دین مہمات پکشتر ہے ذکر دی تولی کی کامل کتاب ذالک الکتاب. دا خود دې درغبت اول خبره شو پورا کتاب وایه کنه پورا کتاب نیمګړي کتابونه سره وایه او وایه ټیک ده پاګه ته نیمګړي وایه. هر یو کتاب د بنده شره نیمګړي هر یو کله امام بخاری کتاب دی ناسم ابواب او غیره شراوړي دي سو حدیث راوړي ټول حدیث د دنیا خو نه راوړي هغه ما تدری الله کا حدیث یادو یو لاکھ بالکل صحیح اور 2 لاکھ شبائے کی ضعف ہو اور پدی کتاب کے داغے نے ہو اقل و قلیل راوڑی دی نیمگڑے راوڑل کا ہر کتاب کے ناس نیمگڑتی آئی کامل کتاب بس صرف دے اللہ بل سرے لا ریب فیہم دا دویم صفت دے دا قرآن کریم خمخ کے صفت ثبوتی اور دے تا صفت سلبی ہوئی کمال لازی پڑے گی کنا
یو چیز کی دا کمال صفت ہی نداریں گے دا نقصان صفت کے نہ مسلوبی بیا مکہ مویل شدا یا دا مکہ دا پارا علت دے دلیل دے یا دا پارا نتیجہ دا ارگلے شویل شدا کامل کتاب دے نو دلیل پکانو دلیل دارے لا ریب فی اس ریب پکی نشترے نو شریب پکی نہیں نو پورا ہی کر دلیل سے چھ دا بندہ پار کتاب کے ریب شتا ذکر نمگڑی یا برکس دے دا کتاب دے کامل نو نتیجے دار ہوتا چھ بس پد کے ریب نشترے دلیل سے بدے چھ کے ریب نہیں ذکر کتاب کامل کے ریب نہیں نتیجہ شدما قبل قرآن کریم کے ریب نشتا دا سورت یونس کے وہ دیرشات کے ہوئی لا ریب فی سورہ سجدہ داغی بدویم آیات کے ہوئی تنزیل الکتاب لا ریب فی میں رب العالمین بیا قرآن کریم کے دریب تشریح دادا ارتیاب شک کول قرآن کے دا منافقان صفت ذکر کرے نو دا ہر کافر صفت ذکر کرے نو بیا دا قرآن کریم کی چی شک کی وہ کرتا پا قرآن کریم کی شک پا صفت دا مریف سرے ذکر کرے ہاں عدم ارتیاب کی رضا مومنان صفت دے سورہ مدثر کے سورہ حجرات کی چاہیے ارتیاب نہ کی لم یرتابو ایو چرے نفی دریب دا قیامت نہ و قیامت کم شک نشت دا قرآن کریم کی یولس کرتے راوڑے تحقیق بیا دری دار لا ریبا لا توی لا لنفی الجنس ریبا نکرہ دا نکرہ چی پسیاف دا نفی کراشی نو مون فیدہ کئی کنا حس قسم ریب پکی نشتا حس قسم نہ پا الفاظو کے اشترے نہ پا معنیو کے اشترے نہ پا مضامینو کے اشترے نہ پا فساد بلاغت کے اشترے نہ پا اس دلالت کے اشترے ریب مادہ قرآن کریم کی پینزہ دیش کرتا مستعمل و مختلف طریقوں سران خاص لفظ ریب قرآن اتلس کرتا راوڑے ریب ستوئی ابن اسیر لکلی دی نہائے کی چھ ریب وی لکی شک مع تہمت تا دغسی روح المانی ذکر کری شک مع تہمت سمانے او خبر ہے کہ شک کے اور سرا پاک سڑی بانے سے اعتراضم کے ستان پیم کے ذکر ریب مضبوط شک توئی مضبوط شک اکثر کرم مستعملی بیا پا مطلق شک کے ہم لکدیر کے ودا مانا راضی کل ریب چرے حادثی تمویل کریب المنون ریب الدہر ریب کے معنی تنگوالی ہو ذرا پائے بانے تنگ شی پا شک شبوان دیگا ارگلے چھ ریب صرف شک نہ دے ذکر شک پا تاکید کی راضی شک کے مریب تاکید دشے بیا غیر دشے نہ کا اور شخص تو ہی مقام دو تردد تو ہی یو سڑی شک دے فیصلہ نہیں شکوے شدا کار شے ہو کنا نشے دو جب منطقیان ہوئی شک تصور دے دا و تصدیق نہ دے اور د شک د زائل کول د پارا قرآن کریم دو طریقے ذکر کری دا چاچ شکی کا نام سے علاج کئی یو خدا ریش تپوس دکئی کنا سورت یونس سلور نمی آیت کے ان کن فی شک مما انزلنا الیک فاسأل کستا شکی نو د مخ کے علماء تپوسو کا شکی سڑی زسوک دانوی چھ مناظرہ کا تو شکیلا ہوئی تو نہ پوئے گا وہ تو ہے تپوسو کا زان پوئے گا شک بری زائل شی
دارنگ ازالہ شک راضی پو بیان سرا صفا بیان دا سورت یونس یو سلور آیات کے راضی کہ نبی تا خطاب دے جرے خلق تو آیا ان کنتم فی شک من دینی کتاس زما پدین کے شک لرے فلا عبد الذین تعبدون من دون اللہ راشے زما بیان ہو رہے بیان تو سڑی سی اور ان شک بری زائل شی کا اور ہر چ ریب دے نو دے پ مقام د تحدی کے ذکر کری رسبہ ان کنتم فی ریب مما نزلنا علی عبدنا فاتوا بسورۃ نو دام دلیل سے چ ریب اور شک کے فرق دے لغتن ہم فرق دے استعمالن ہم فرق دے نو دلیل سے بڑے بانی چ ریب خاص دے اور شک عام دے بیادت تو سوال پیدا کرے لا ریب فی بدی کی نفی د خاص سے کرے لگا اور علم کی دا راضی سے نفی د خاص اور نفی د عام نہ راضی ریب پکی نشتا اور شک پکی کہ دیشی قرآن کو شک ہم نشتا کا نام مفسرین بتاؤ اس کا جواب کہیں جلالین من لا شک فی مانے دل تر ریب پمان دا شک باندھ دے ولی حقیقی پہ کلام دا عربیت کے ذکر دا خاص کی گئے مراد کے نعام وہ دیکھ دیو بلا خبر بیان نہ بیان ہے اگر تا حکمت ہوئی ہر گلے سے دے کہ رے پمان دا شک دے نو شک و ماربی ہوا کنا دا سولی اللہ نے ویچ لا شک فی دا سولی اللہ نے ویچ لا شک فی شک پکی نشتا تو داغی جواب بیادار ہے مخاطبین خاص کر یہودیان تو سورہ بقرہ سراول مخاطبہ غری آئی شک نہ کو قرآن کے بلکہ ریب کہو شک ام کہو داغے سر سرب تان کہو پنبی او پا قرآن مانے اعتراضوں نے بے قول کرنا نو پا کلام کے دا مخاطب رعایت پکاری ضرور بلاغت وہی دیتا ذکر قرآن کریم دے کہ نفی دا ریب ذکر کر لا ریب فی اگرچہ مستلزم دا نفی دا شک لرہم پدی کی بیان مشہور اعتراض ہوں چھ ریب کون کی اوپر قرآن کی ڈیر دی ارگلی چھ ریب کون کی اشتان و معلومہ سے پا قرآن کی ریب شتا کنا نو قرآن دے کہ ولی نفی دا ریب کئی ہیں دیر پارا خلق جوابوں نے کڑی دی یو خو راضی دے مسائل راضی کتابی لکلے دا امام راضی نے رابل نے مشہور نے مفسر عالی کی دا نفی پمان دا نہیں بانے لا ترتابو فی شک مکہ ہے پا تلخیص و مختصر کیو آئی کہ بتا سویلی سکاکی آگے ہوئی دا اصل کی دا قبیلے دا فرض دا موجود نہ دے پا منظر دا معدوم مانے ریب شتا وہ کدے خلقو لکش سوچ کرے نو ددی سرب ریب نے پادشے کنن اللہ ذکروی آگا کل عدم دے اڑو شتا دے نصرہ موجود ہے پا منظر دا معدوم مانے فرض کا ابو حیان بحر محیط کے بڑے خلق بولے خان دی دا سخلق کیا دا دا سچیڑ چھاڑوں جو کڑے ہوئی دا سوالم ساسو خطا دے نہ جوابم خطا دے واقعی خبر ہے کہ باعث ایسی ماضی خراب کی سڑی ولی مقصد دا قرآن کریم دے دے کی دارے چھ پا قرآن کے ریب نشتا خدا ہوئی کہ لا ریب فی اتے مرتابین اشترین مرتابین ریب پا قرآن کے لئے گدائی پسینوں کے گدائی پسینوں کے پادشہ نو وجود دا مرتابین و مستلزم نہ دے ریب در پا قرآن کے نو قرآن کے ریب نشتا بہر صورت کہ مرتابین پا کیو کنی یہ دے کنا انگا اس سکو دو جن قرآن کریم بیا رسوئی وین کنتم فی ریبن کہ تاسو پر ریب کیے دا ندی ویلی چین کان فی ریبن کہ پا قرآن کے ریبی
نو باندې خلق د خبرې سرسری ته ګوري او بس لګیایي حقیقت ته نه ګوري. ورکله چې قران کریم نفي لره بوکړه نو پرې کې نورم صفات سلبیه او عوج مخکې ویلونګه صداقت القرآن عوجم پکې نشتا کوګواله باطلم د مقابله نشي کوله لا یتیه الباطل. نو دیو جنا خلق چې د قران کریم مسله ووري او د مقابله کې خپل پیر پیش کړي خپل استاد پیش کړي او کتاب پیش کړي چې نه کنه پلان کی کتاب کې دالی کړي پلان کی دالی کړي درې کمبخ د قران مبارک ریب ده ولې د قران مقابله کې د بچا کتاب پیش کړي ځان په یقین به ټیک دا مقابله کې مو پیش کا چې قران خدا ویلی لیکن زموږ استاد داسي ویلی موږ استاد خبره نه پریږو خپلان کی کتاب داسي ویلی او بیا د قران تعویلونه کوي او خپل خبرو تعویل نه کوي نه بے ریب کتاب ده دی باندې یقین وساته دیږي او بل اعتراض او عام منطقي اعتراض شرط ہی لارے بفی نشت بنے قرآن کے ریب نہیں یہ ریب شک تو یہ شک تصور تو یہ تصور مرکبہ کو سے نسبت غاڑی گا لکھتے ہیں زید قائم لا شک فی زید الاڑ دے پتی خبر کی شک نشتا پر نسبت کے داؤ سکنوی چھ زید کے شک نشتا مفرد کے وجود شک اور نفی شک نہ راضی دفی ضمیر خود کتاب ترائی دے دے مفرد دے گا جلالین وغیرہ دائرہ جواب کی شرح کی تقدیر دے پہ عبارت کی چلا ریب فی فی انہ منزل من اللہ نشت ریب پدے کی شداد اللہ منزل کتاب دے پدے خبر کے ریب نشتہ آگے لداسی صورت الف لام میم سجدہ پدوے مایات کرائلی کنا ذالک الکتاب التوئی الف لام میم ابیاوی دا کتاب چر لا ریب فیہ من رب العالمین فی کونہ من رب العالمین منگا دے کدام توجیہ کولی شو چی فیہ ضمیر ٹک دا کتاب تراجے دے وہ کتاب من حیث الکتاب نہ بلکہ من حیث الما مکتوب فی ہے پر یہ قرآن کریم کی جسے لکلی نو پائے کہ سشک نشترے نو لکلی پکی جملی کا نا احکام پکی کا نو دیکھ تعویل تعجد نشتا بس نشتا بھائی کتاب کے رہے نشتا نو مکوائے پکے رہے دنیا مقابلہ کی دبچہ کتاب و خبر میں پیش کا ہے دریم صفت سے ہدی للمتقین دا دریم صفت دے دابیا جامع صفت دے اور بڑے کی صفات سلبیہ و ثبوتیت بڑھ تدا شامل ہے اس ولی چھ ہدایتی نمانس حق تا رسیدن کی صحیح مقصد تسڑے رسی اد گمراہ نے بچ کئی کر دریو جنا دا صفت سلبی و ثبوتی دوار تو شامل ہم کو الزام اصل کے مستقل جملہ کے دریم جملہ سوال دائے دے کہ ہدی للمتقین ہو جملہ نہیں گئے خدا و مصدر دے للمتقین پائے پورے متعلق دے جملہ سنگ شوا دد جملہ بنا پریش مبتدا حذف دا ہوا ہدی للمتقین دا قرآن کریم ہدایت للمتقین دا پارا اللہ ریب سراغت و طریقوں بانے میں لگا ریب نشتہ پا قرآن کریم کے ولی دلیل داریں شدا پورا ہدایت للمتقین اکم شیخ چی پورا ہدایت نبائے کے ریب نہیں دلائے دلیل شب
یا برعکس کا دا ریب کی نشتا او کم سیز کی شریب نہیں آگا ہدایت نو مزدے ہدایت شگا خدا مصدر دے مصدر حمل کو بذات بانے نہ صحیح کی کرنا دے تحمل مبالغتن وی تاکید دپارا او پمانہ دفاعل بانی ہدن بمانے ہادن قرآن کریم ہدایت کون کے دے ان هذا القرآن لیہدی ان هذا القرآن یہدی للتی ہی اقوم یہدی سورت اسراء کی راجی بنہمایات کی ہدن دا قرآن کریم پر صفت کے نلس کرت راغل ہے اور مصدر کی منگوئے مبالغہ دا بکی ہدن نکرہ بیاولی راوڑی نکرہ کی کل تعمیم دے اشارہ سمایا خدا لے چھے ہدن مانے دا کامل ہدایت دے پورا ہدایت دے دی پروائل دے پتن کی سر اشارہ کرے پورا ہدایت سمانا پدی کی ہدایت دا ہر قسم نشتد پا انسانانو دا پارا دنیاوی جون پہ مخیست کی او پا دین کی چکم سیست آجت تناغم پا کشترے دا جون دا ہر مرحلی احکام پا کشتر کر رضا سی کتاب دا عقائد پا کشترے اعمال پا کشترے معاملات پا کشترے سیاسیات پا کشترے مسائل دا نکاح وغیرہ دا بے جاری دا ٹول پا کشتر کر پدی بانے بے اعتراض ہو طول قرآن سنگ ہدایت تے پدی کی خو متشابہات شتگن مقطعات ام پکشترے نا پائے کہ خدن نے ہدایت بیان نشت مولے سفیدہ ہو نشتگن داغی جواب داغی چھ متشابہ کے دل مستلزم دے لنے شفیدہ بکی نشتا محکم ہوئے لے کہ مقطعات دیم دا عقیدہ بساتے شپدی کی سفیدشتا فیدی دا مقطعات بائی منگا ذکر کھل کا اعجاز دا فیدی تا ہدایت بئی ہدایت معنی تا نوئی دارنگی دا اللہ تعالی صفات دی متشابہات دائیں معنی حقیقی معلوم نہیں چمونگا اللہ علیہ ثابت ہو کیفیات نہیں معلوم ندام د پارا فائدہ شوکن چې الله د پارا دغه صفات شته عقیده او بساتو او سره بوایي چې ګوره تشبیه نشته او تمثيل بے فائدې نشول ناری او چیز کے پار او ټکی کې ہدایت راغی بیا دا ہدایت چره للمتقین دا متعلق دے په هدن پورے دا ہدایت مختص سے بیا متقیان دا پارا لام کل تخصیص دا پارے چدا مختص سے دا متقیان دا پارا لام کے نور معنی مراجی خودے مقام کے بس دا یو معنی متقین صیغہ جمع اسم فاعل متقی متقی د تقوا نہ ماخوذ دے التقوا د وقایت نہ ماخوذ دے وقایت سے دوی بچ کول مصدر دائنہ تقاتم راضی بچ کول نو متقی کے معنی د بچ کے دل راضی کا متقی نے معنی بچ کی دن کے اور ایک بیان مفسرین نے سے تعبیرات دی چار پنجہ تعبیرات مان ذکر کری وہ پائے کہ غورا بس دارا اور جامع لفظ دارے چھ متقی اصل کے درے درجات بانے مشتمل لے یو متقی دے بچکیدون کے دا شرک و دا کفرنا دا والا درجہ دا تقوی ادیت ایمان ہوئی ہر مومن بیا متقی ہے دویم درجہ تقوی سے
دویم درجه بیا اوسط مرتبه دا اغسر د محرمات و نزان بچ کول او په مامورات باندې راتل کول د الله احکام په ځای زیروړي او د حرام نزان ساتي دې عام اصطلاح کې پرهیزګار سره وي عام اصطلاح کې ته متقی وي فرائض ادا کی او د حرام نزان ساتي دا خاص مومنانی بیا خاص درما اعلی مرتبہ متقی آغاز ہے دا حرام نہ صرف نہ بلکہ دا شبہات نہ ہمزان ساتھی آگے تو درجہ دا ورع ہوئی من اتقى الشبہات فقد استبرأ لدینہ چاچے دا مشتبہ سیزو نزان بچ کر بس دین پورا کر کم مباح کارون چے سڑے مشغولی آگا ہم دے پریدیا ہم نہ کئی دا اعلی مرتبہ دا متقین دے مرتبہ کی انبیاء علیہ السلام داخل دی نو قرآن کریم کے کلیو مان راجی کلبل و کلبل مختلف درجات باندھی مادر تقوا پا قرآن کریم کے دا 219 کرت راغلے دا امر پا تقوا بانے فتقو دا تو یا کرت راغلے دے اور تقوا قرآن کریم کی پا وہ معنو بانے استعمال شے دا کمی وہ معنی اول تقوا بمعنی نفس توحید کلمۃ التقوی سورہ فتح کی ہوئی معنی کلمۃ التوحید ذکر متقیم گاول سے جاتا ہوئے معاہد تا دویم تقوی کل بمعنی توبہ راجی سورہ اعراف شپږ نوی کی راجی آمنوا اتقوا ایمان روڑے توبے باسی دریم تقوی پتوعات دا احکام کی راجی سورۃ النحل دویم آیات ادی سورہ بقرہ کی ومر سرائی احکام کے واتقوا اللہ اللہ احکام و تابعداری کا ہے خالفت نظام ساتھ ہے سلام تقوا بمانے ترک دماسیت راضی صرف گناہ پر خودل سورۃ مائدہ کی شاید دو وسیلے دے یا الذین آمنوا اتقوا اللہ اے خلق و زان گناہوں نہ بچ گئے وابتغوا الی الوسیلۃ انِ کارون بان زان اللہ تنزدے کے چونکہ وابتغوا کے نیک کارون تے اشارہ نہ تف دے پر تقوا بان پر تقوا کی گناہوں نہ پر خودل تے اشارہ ابن کثیر التزام آنا کہ پنځه معنی تقوا سے شر اخلاص سورہ حج کی دامانہ راضی دو دیر شیاد لیکن ینالہ التقوا منکم فکم تقوا کا لخوف و خشیت نفس موت یرا لعلکم تتقون دے پارے چو یری گئے یا واتقوا یوما یراو کے سورہ بقرہ تصریح کی راضی وم تقوا پرہیزگار ہے تو اوامر پذیر اور منہیات نظام ساتل الصحدار چپتی آیت کی بسدہ مراد دے ہدى للمتقین دا متقی دا اسماء صفتیہ دا مومنان نہ دے اسماء صفتیہ دا مومنان کو دیر دی لیکن دا قرآن پسر کے او دا یہ سورت پاول کے لفظ متقین روڑو داولی پر ایک اشارہ دے اللہ تعالیٰ پٹول قرآن کے اور خاص کر پدی سورت کے طریقے دا تقوا بتاؤ سے پیش کی مقصد سرے دا قرآن تقوا دے تبرات الاستحلال ہوئی نو تقوا پکائی چاہیے تو قرآنی تقوا ہوئی ادیو جندی سورت کے مادر تقوا خاص پدی سورت کے پینزہ دیرش کرت سلام مختلف تعبیرات ذکر کری پائی کے اسباب دا حصول تقوائم ذکر کری
قرآن کریم کی چکم دے راغلی لعلکم تتقون نال تمخ کیوں گورا سحکم بے ذکر کری دایت سبب دا تقوی ہوئی کلے صفات ذکر کری لکلے سلبر آن تولو وجوہکم لس صفات یلت ذکر کری باخر کوئی اولائک هم المتقون بس دیتا متقیان ہوئی کا اسماء صفتیہ دا مومنانوں پا قرآن کریم کی ڈیر دی نئے مختلف تعبیرات دی سنگا مومنین مومنات متوئی تقدیر کرت رالی 200 دیش کرت مسلمون و مسلمین و مسلمات و مسلمین دائیں متویلی ویش کرت متقون و متقین متویلی نحسلویخ کرت محسنون و محسنات متویلی سلور دیش کرت المخبتون و مخبتین متویلی یو کرت صالحون متویلی یو کم دیش کرت خاشعون ویلی شپک کرت الابرار متویلی مشپک کرت عباد اللہ عباد الرحمن ویلی ات کرت صدیقین متویلی دو کرت شہداء ویلی ات کرت لس صفات ذکر کری بصورت احزاب کے پیوز ہے بعض سے مہاجرین ویلی بعض سے انصار بعض سے خاشعین و خاشعات یہ تو اسماء صفتیہ ویلی کی داغی یہ عالم نوی لکباز ویلی شدا مسلمون زمگا عالم دے جماعت المسلمین المسلمین دا نور صفتون مس سے کہوا ہے دا تو صفات دی اسماء صفتیہ دی بلے کہ بیا سوال اور کرے چھ اسماء صفتیہ دا اللہ ڈیر دی دا مومنان قرآن کی ڈیر دی نو دی صورت کے متقین خاص و لے کر نو داغی جواب اصل کی دار ہے کہ متقی دا صفت تے اس لیے ٹول صفات شامل ہے ذکر دی صورت کے دا صفتوں ذکر کی جائے جامع ہے جامعیت پر طریقہ باندھے نو متقی چشن دا ٹول صفتوں پا کے داخل شول بلا وجہ پدے کدار چدا صورت رد پہ یہودیانو بن سواراو دائی پہ اصطلاح کے بنے کان خلق و تاغی راہبان ہوئے الاحبار اور رہبان قرآن کریم دا اصطلاح بدل کرا تو قرآن کریم پہ اصطلاح کے نیکان و خلق تم متقیان ہوئی دا صورت اول دا مدینی صورت دا ادرت دا پا رہا ہوں اشار تراش اوس زمگ اصطلاح استعمال ہوا چاہے تب نیک سڑی دوا متقی ہوا ہے خباب صورت دے کہ بیا اعتراضون یہ اعتراض تعبیر دار ہے شہدل للمتقین ہدایت کو عام دے دا قرآن کریم لگدی صورت کی رسوئی ہدل للناس یہ اصل پنجات یا کی تو تخصیص پر متقیان پر اولے کو دویم اعتراض دار ہے تقوی کو ہدایت دے کنا تقوی ہدایت دے نو اہل تقوی کو ہدایت حاصل کرے بیاغی تا ہدایت کی دی تو تحصیل حاصل ہوئی دا اعتراضون مفسرین لکلی بیا مختلف جوابات پائی جوابات کی او جواب دا کہ ہدایت دا قرآن کریم اگر چ عام دے ہدل للناس سرا لیکن متقیان ولی خاص کی ذکر چ نفع دا ہدایت نہ خاص دی لی کل تخصیص پہ لفظ کے دے انتفاع دا وجہ نوشی دے انتفاع دا وجہ ناصل داشی چ لام دے کے تخصیص زبان نے لام دے انتفاع دا پار دے ہدل للمتقین ہدایت دے و فیدت اہل متقیان ندے معنی شوخا دغس تخصیص دا سے آیتون کی راضی دویم جوابدار چ متقین مرا خلق دی سے تقوا پکے راضی رسو د ہدایت نہ دیتا مجاز ہوئی مجاز مشارفت ہدایت دے متقیان دا پارا مانے ہدایت عمومی متقیان بشیم
په اعتبار د ما ویلې دریم داو چې په هدایت کې موږ ویلو ډېر مرتبه دی سورہ فاتحه کې تما ویلو لکه په متقی کې هم ډېر مرتبه دی نو که متقی اوله مرتبه حاصل کړي دا توحید حاصل کړي نو دویمه مرتبه ته محتاج دی کا ناغه پر ول ہدایت د قران پکار دے بیا دریمه مرتبه ته محتاج دی بیا هم ہدایت د قران پکار دے یا متقی دی اول ہدایت حاصل کړي نو دویمه مرتبه ول پکار دا دویمه حاصل کړي نو دریمه ول پکار دا له حاصل قیاس دیګه اعتراض نه اجرا تحصیل حاصل دی اچھا ویلی چې مراد د خدا نه بیا استقامت ته لګه دنا کې معنی تثبت مونږ کړي وا معنی دادا هدل متقین کلکون کې مؤمنان متقیان لرا کلکون کې دی لرب ہدایت باب صورت پې کې بیا فائدہ دا شوا متقی کا پہر مرتبہ کې دے د قرآن ہدایت ته محتاج کا عالم پہر مرتبہ کے تو قرآن ہدایت کا محتاج نہ بے پرے رہا متقی پر توحید کے قرآن کا محتاج دے نہ پامارو کے بیا قرآن کا محتاج دے منہیات و نشان ساتھی نو قرآن کا محتاج دے نہ تو قرآن نے استغنا نشتے ذکر متقی نو تخصیصی کرے اور مضبوط والی تو محتاج دے پر قرآن سرا تو ٹھیک ہے معاہد شے مسلمان شے داعی اور تبلیغی لیکن کلکی کی بستہ ایمان پہ قرآن باندھ مضبوط والے پہ قرآن سر راضی تو قرآن نظر استغنا نشی گئے پہرا مرتبہ کے مویل قرآن کریم ہدایت تو ضرورت ہو آخلق چوئی چاول ایمان دے پسے قرآن امگل ایمان نہ رجد کرے نہ کا قرآن نہ درزون تاس وکل مسلمان ہے گوا چاپ کے کال تیر کڑے ہو چاپ پنج کال تیر کڑی آغا سی ہوئی ایمان از دکون ٹھیک دا قول شیخ الاسلام ذکر کرے پا کتاب الایمان کے کہ صحابہ کرام اول ایمان از دکو یا قرآن اگر تو ایمان اجمالی وے کر سڑے براتا اول بے ایمان راوڑو نہ بیا قرآن تکیناس ایمان اجمالی قرآن کی رس برازی ما کن تتدری مل کتاب والایمان دا قرآن نہ رس مخ کی ایمان تفصیلی تا نہ پیجن نبی تو ایمان تفصیلی نو مخ کی ایمان اجمالی دے بیا قرآن تول ضرورت تے ایمان تفصیلی دپارا یو سڑے وز پاللہ بن ایمان تفصیلی لرم ایمان تفصیلی سمن دا اللہ اسماء و صفات بانے میں زما ایمان دے تپوسیو کا اسماء صفات کم ذیلی کری قرآن نہ علاوہ بد دشتا او قرآن کریم کے اشتکن ایمان تفصیلی پا اسماء و پا صفات ایمان تفصیلی پا احکام اگر پا قرآن سرا حاصلی گی نو ٹھیک دا مخ کی رائش مومن شیو سڑیل تا اسلام روڑی جماعت تبیم راولی و تبای کلمہ دا اسلام ہوایا و منزونہ کوا انور دین ازدکوا دا مطلب نہیں شدے با قرآن چر نہیں ازدکیو ورگا زا ایمان تفصیلی حاصل ہم دا کم دینا حاصل ہے ایمان تفصیلی دا خلقو با خبرو کے ناصلی وہ قرآن کریم سر حاصلی دا دری صفات دا قرآن کریم دا ذکر کر چمو الٹو صفات دیتا آغا شامل صفات جامع صفات ترغیب القرآن مقصد دار شلاول تاسو فریضت سے قرآن خلق و تو رسوائے قرآن تو رغبت ورکے داول مقصد تفریح کے